دې چې کوم شیونه دي که نه لکه ټول زموږ د افغانستان هغه پخواني کوم هغه دی هغې ټول دي کې ویل شوی دی لکه یو د کتاب نه ویل کېږي یو کتاب کې لکه په موسیقي درته ویلی دی نو دا ټول دي کې ټول هغه شیونه دي چې هغه لکه په آینده نسل چې کوم یې پاتې شي چې دا ختم شي نو دوی بس ختم شي نو دوی د هر څه نه نور نه پوهېږي چې یاره څه شی پخوا څه شی و څه شی نه و مکمل هر څه دې کې شته دی او دا زما د ژوند سرمایه ده دا د افغانستان د خلکو سرمایه ده لکه یو چوکیدار یم د دې حفاظت کوم. Originally from the Kabul region, Mohammed and his family fled Afghanistan in 1996 when the Taliban took power. As a refugee in Pakistan, he opened a shop with his brother in Peshawar, near the Afghan border. He fixes old tape recorders and televisions. Around him, buckling shelves hold the thousands of cassettes he's been collecting for 25 years. His mission? To safeguard Afghanistan's musical heritage. نو موږ به د ښار نه به د کابلي بازار نه دلته دوکانونه و ډېر زیات دوکانونه اوس ټول وران شوي دي سره خو به ډېر پخوا چې کم کیسټ یې د افغانستان مجلسیانو او که د پاکستان و نو دا موږ سره ډېرې موږ سره به د انډیا والا ډېرې دا موږ سره به مکمل کاپۍ به پروت و ته به راغلی لیست به د کاغذ کې به د لیست ولیکې چې یاره دغه ګانې ما ته ریکارډ کړه که نه بس موږ به دغه د لیست د مخکې نه به موږ ریکارډ کوو نو دغه وخت نه هم هغه سړی نه هم دا کیسټ یې بیا واخیسته او بس د همغه وخت نه دا شی شروع دی تقریبا اوسه پورې او د باجوړ نه راځي ما ته سړی مردان نه راځي تیران نه راځي کوواډ نه راځي بل د کیسټ دوکان په دې پېښور کې یاره ما خو نه دی لیدلی دشته دی بس سر دا ما هغه دی چې څوک چاته وایي بس بورډ ته لاړه زمري سره شته دی. Musicians and music fans travel for miles to haggle over the rarest cassettes, offering thousands of rupees. But Mohammed refuses to sell his most precious treasures. دا د قمرګل کیسټ دی دا تقریبا 25 کاله مخکې ډک شوی دی دا وایي بس زموږ اسلام دین کې دا شی نشته دی دا نه منو بس موږ او زموږ اسلام کې دا شی ناروا دی شریعت کې دا ناروا دی بس دا موږ ماته نه پرېږدي دا خبره ده ولې نه دا خبره دروغ هغه ده غذا دی Since their return to power in August 2021, the Taliban have strictly prohibited the playing of music. As during their first regime in 1996 to 2001, it is banned on the radio. Instruments are destroyed, burned, music schools are closed, and musicians are persecuted. On the 27th of August 2021, the famous musician Fawad Andarabi was executed, shot in the head. Music, Afghanistan's treasure, has died out. To preserve this heritage, Mohammed would like to digitalize his collection, but lacks resources and time. Pakistan wants Afghans to leave the country. If he is deported, his cassettes will be lost forever. میدان کې دا کړی هغه پخوا هغه کوم هغه چې تیر شوی په ما باندې کله کله هغه واچوم ځان سره نو هغه پخوا هغه یادونه ما بېرته واپس تازه شي نو هغه وخت کې ډېر د افغانانو ډېر زیات قدر او عزت و بس اوس خو اوس نشته دی اوس لکه عام هم وروره غوسه هغه شوی دی موږ ته او د حکومت هم دی نو ټیم یې موږ ته ډېر لږ راکړی دی چې تاسو په دغه ټیم وځئ. In Islamabad, while Eid marked the end of fasting, the government continued its plan of mass deportations of Afghans. They were given until the 31st of March to leave voluntarily, in dignity. But on the 1st of April, the authorities cancelled 800,000 Afghan residence permits. They accused them of being responsible for terrorist violence along the Afghan border. Since September 2023,
Nearly 850,000 Afghans have been deported. The continuous and daily stream of trucks transport entire families and their belongings. مونږ خو دا تقریبا 15-20 کاله کېږي چې پاکستان کې یو هلته تللي نه یو نو اوس بس نظام ګورو کاربار به ګورو بیا به ورسره انشاءالله چې هلته ورشو بیا ورته معلومات کېږي چې څه نظام دی څه سیسټم دی اوس خو د طالبانو نظام دی اسلامي امارت والا راغلي دي موږ سره دا پاکستان موږ هغه کارټونه جوړ کړي وه دا اوس ایکسپایر شوه موږ اوس په خپله مرضۍ روان یو واپس دلته زمونږ ملګري و ډېره سخته ده مشکل او پرابلم دی او موږ نه غونډ کاروبارونه پاتې شو دلته زمونږ ښه ګزاره روانه وه اول ته نوی ژوند به سر دوباره نوی ژوند به پیل کوو. Convoys arrive daily at the border crossing in Torkham, a main gateway to eastern Afghanistan, 50 kilometers from Peshawar. Over a few days, deportations intensified, and in mid-April, while we were filming this report, over 80,000 people had been sent back to the border. Refugees, asylum seekers, families settled in Pakistan for decades were forced to flee. Like 3 million refugees, musicians also face deportation. In this musical instrument shop, run by Pakistani craftsmen, the fate of Afghan musicians no longer matters to many people. افغانان به مو جي افغانان او پاکستانیان دواړه ګډوډ جي دلته کې بار ډېرې وي دلته کې بار د هغې ځای نه و دلته نه پروګرامونه راتله او بس کافي عرصه وشو چې د دې ځای نه هغوی هم لاړل هغه دوکانونه هم ختم شو بس دا یو زموږ دوکان پاتې دی. The long-cherished Afghan musicians are no longer welcome in Pakistan. They love the music, but not those who play it. نو هر چا خپل وطن دی کنه جی اوس کاغي د میوزیک افغانستان کې زده کړې دی ټیک ته نو اوس هلته طالبایزیشن دی هغوی دا شی مني نه نو خامخا فنکاران چې هلته نه ځي خامخا دا فیلډ به پرېږدي هغوی سره نه ایجز کېږي چې هغوی سره نه ایجز کېږي دا فیلډ به پرېږدي نو پاکستان کې دلته هم ښه دی خو پاکستان خلک هم نه اکسپټ کوي نو چې کم ملک دی هغه ملک هغه قانون سره به خامخا چلی زي پاکستانیان نو خپل پاکستان به خامخا فالو کوم. Sami Sanam Gul comes from a long line of musicians. He grew up in Pakistan. Despite the pressure from the authorities, he has decided to keep playing. یاره بیګا تلو کو هارت ته هغه ماغه بنو سیټ ته چیرته خو ډېر خطرناک ځای و بس دا ښه ده چې الله په خیر را رسولي بېرته موسیقي پروګرام و تقریبا سار څلورو پورې هملته و مسله خو زمونږ دا دی چې د افغانانو دا خبرې را شروع دي دا یار هم ډېر دی خو که ټون هم چې بیا دم چې کاټ سره مونږ ساخوا دی خاطر نه کوي دا دومره چې سخته په ځان تېرو د هغه دوه نړو دپاره چې هغه بچو ته رزق ګټو کړي دا زموږ د رزق ګټل همدغه یو وسیله ده بل وسیلې نه لرو مونږ یو هنرمندان فنکاران نو مونږ سره دا د سیاست خبرې او دا شوزونه دا زموږ دې سره کار نشته زموږ کار دی خلکو ته خوشحالۍ ورکول او مونږ نه د چا ښه سره کار لرو نه د چا بد سره زموږ خپل کار سری Sami plays 12 instruments and he also sings. Tonight, he's recording in a studio with Afghan singer Wafa Noor. She has Pakistani nationality, so she can stay in the country. But they have the same hope, to freely make a living from music. دا په کوم ورځ چې ما یو ویډیو لیدله چې هغه زموږ یو ډولي او یو باجه نو هغه هغې لکه چې په تبرګي باندې وایي که په څه شي قسم خو را باندې حق نه لري څوک چې قسم ورته دغه کم خو په کوم ورځ چې هغه ویډیو ما ولید چې هغه وایي هغه لکه چې زما په دې ځای وایي زموږ میوزیک خو د چا خبر وایي مړ شوی دی نو دا ژوندی کول بیرته پکار دی تو دا افوا چې د خلک چې د افغانیان سنګران به هم ځي او ټول به ځي دی به څه د دې څه لاره ماره نشته
نو بیسیکلی ټولو ته ویلې چې ځئ به که چېرته هغه کم کیسونه چې موږ بار اچولې که هغه وشو خو ښه وښه که ونه شو دی 2 میاشتو کې نو کیدای شي بېرته م افغانستان ته ولېږي نو بیا به دا موسیقي بیا به م هغسې خاموش پښتو کلچر کې سم نه دی پاتې نو پکار دی چې پښتو کلچر چې کوم وي دا همداسې چې څنګه د پښتو کلچر دی په کلچر برقراره وي زه سینګر یم ما خو لکه د هغوی په هغه کې ډېره زیاته غټه ګناه کړې چې زه دومره پورې چې لکه هغوی جینکۍ سکول ته هم نه پرېږدي په پاکستان کې چې کوم دي زیاتره افغانان سینګران دي ټول سینګران چې کوم دي زیاتره افغانان دي او ټول خلک پریشان دي او پاکستان دومره بد حالات راخسته چې کور په کور افغان پسې ګرځي هغه وباسي نو افغان بچرته ځي پاکستان نه دلته نه پرېږدي طالبان هلته نه پرېږدي نو ځي بچرته نو کنټینیو یې ځکه ساتو چې دا مونږ ساتو خامخا به دا مونږ ساتو ځکه چې دا زمونږ فن دی مونږ سره همدا دی دا زمونږ زیبا وطن دا زمونږ لیلا وطن دا وطن مزان دی دا افغانستان دا وطن مزان دی ګران افغانستان دا وطن دی ځان زمونږ دا وطن ایمان زمونږ وای په خاپوړو کې داسې ماشومان زمونږ One more take, okay? میوزیک داسې یو شی دی که نه اوس لکه یو مرغی دی دا مرغی چې په هوا کې نو دی خپل هغه فضا د هر څه نه یو خوند اخلي خبرې هم کوي هر څه کوي او که چېرته د سرو زرو پنجره هم ورته جوړه کړي او ته دا په هغه پنجره کې بند کړي نو هغه قید شو د هغه وزر هم بند شو هر څه بند شو نو همدغسې میوزیک هم دی اوس شخصا زه په خپل زه قید یم دلته Yasemin, Zakia, Shukriya and little Uzra dream of freedom too. In 2021, these young Afghan musicians fled Kabul with the help of American musician Lani Cordola. As illegal refugees in Pakistan, they live in hiding, waiting for a visa to the West. They cancelled our meeting for security reasons, so we interviewed them remotely. We are not going outside, and like this situation about the police thing, we should stay at home. If we not, they will out us and deport us back in Afghanistan. And we're not gonna go back Afghanistan because it's very dangerous for us, especially for the artists or musicians. Taliban was pressure to Afghan people, especially to women and girls like us who play music. When the Taliban is gone from Afghanistan, we will go back to Afghanistan and act with music, and I will do all my best, bring music to Afghanistan. Music has changed our life. Activist and founder of the Mafkura Research Center, Hayat Rogani works to protect vulnerable Afghan dissidents. Alongside Pakistani activists and lawyers, he is defending over 150 musicians who are facing deportation. هغه سیدا لکه څوک چې وایي چې زموږ په سیاست کې کار نه لرو غیر جانبدار یو مونږ دغه باور نشو کولی دا غځې خلک هم دا وایي چې اوسه پورې ډېر صحافیان ډېر سندرغاړي هنرمندان هغوی وزورولی شول وځپولی شول مونږ غواړو چې که پاکستان لومبۍ خو چې دا مهلت ورکړي The police play their role as Taliban. They go to the music concerts, they bring their equipment, tools and instruments, and they stop them that this is a sin and this is not in Islam. We had a campaign on social media, and we went to all the centers that for the music creativity. We have went there and we have announced that come to us so we can register your name in the petition.
We have 156 people with their families on the list. They're the Afghan musicians who are here after the Kabul fall. The people want to listen to that, but unfortunately they have been criminalized. هاي کورټ ته روان یم هلته زموږ خپل وکیل صاحب سره هغې زموږ کیسونه جمع کړي دي افغان مهاجرینو او خاص کر د فنکارانو نو زه ځم هغې سره لږ ملاقات مې د هغه ګورم چې څه وشو زموږ په کیس په خاطر څه ډېر امکانات شوي چې زموږ د اوسه پورې چې پاتې وي د هماغې وجه ده نو الله دې وکړي چې یو ښه زیری راکړي Mumtaz Ahmad, a lawyer at Peshawar High Court, represents Sami and the other 155 musicians on the list. He obtained a temporary suspension of their deportation in January 2025. The government must now make a ruling on the refugee status they're hoping to obtain. October 2023 کې order شو notification جاری شو اوس په د مارچ 2025 کې دغه مطابق لغی خپل معاش دلته پاکستان کې جاری ساتي خپل پروفیشنل جاری ساتي او کوواړي بهر ملک چې کوم کې اګی تا سکون وي ژوند کې سم مسلې نه وي الته باغی خپل لغه د کیس کې چې موږ دلته راتلو نو چې هغه کم کسان چې ډارېدل یا دغه ریزن دا و چې هغې موږ ټول ویل چې داسې نه چې دلته لاړ شو همدې ځای نه موږ واچو موږ یوسي که زوم که بلو ټول په همدې و چې هلکه ټول سره یو ځای شو دا به موږ اچوځو د دې کیس نه پس موږ ډېر لکه دا زموږ دغه دی چې یو کس شته چې موږ بچ کوي هغه دا کیس دی زموږ In Peshawar, where thousands of Afghans have lived since the 1980s, the police patrol the city to take a census of refugees. The message is clear. House an illegal Afghan, even temporarily, and you may be prosecuted. لکه موږ ته پرون پولیس والا راغلی موږ ته مغه کړی و چې بس لکه تاسو ته 3 میاشتې ټیم دی که نه لکه ځان برابروئ او دا زموږ د کور مالک چې دی لکه دا غریبانه نه میریږي چېرې سبا موږ ته څه مسله جوړه نه شي که نه ځکه چې دغه د حکومت هغه دی ورته ویلي دی چېرې دا خلک به لکه لرې کوئ او هغه کوئ به نو بس هلته به چې ځو نو بس داسې فکر وکړه لکه ګورستان ته چې ځې نو ګورستان بیا هم ښه دی They track Afghans down in bazaars, where destructive operations are increasing. The authorities say they're not linked to deportations, yet most are aimed at the Afghan community. هغه لکه تیر کال په دې زموږ په دې بوټ بازار کې پاټک په دې هغه باندې لکه د افغانانو ډېر ځایونه یې خراب کړل دا ټول افغانانو پاکستاني نه وو او دې کې افغانانو پاکستاني نه وو دې کې او خامخا یره څنګه نشته موږ مسافر یو دلته دا کیبن زمونږ و لکه زمونږ یو 3 ځلې زمونږ د دوکانونه هم سوځېدله ما سره ډېر زیات کیسټې وي نو یو 2-3 ځلې دا زمونږ د کیبلونه ټول نو دا په حالاته معلوم دی چې دا قصدن چا سوځوه د بجلي د شاټې 4,000 داسې شاوخوا سوځېدلی و Muhammad's wife prefers not to be filmed. She is afraid of Taliban punishment if they are forced to return. نو ینده هغه نه موږ هم زړه نه کېږي چې لاړ شو طالبان داسې خلک دي چې غټ غټ سړي وړې جلیګانې ځان ته نکاح کوي په زوره خو همدغه هغه نه ټول خطر موږ ته همدغه نه هغه شو همدغه هغه د کیسټو نه او که ما ونیسي نو دا زما دا لورګانې خو هسې مې زما ورته د کیسټو یو بانه څه چې مکمل هغه دی ریکارډ تللی دی ټول دنیا ته ټول هغه مې هغه شوی دی نو د لورګانې مې خطرې دي د بچیان مې خطره ده زموږ د ټولو فامیل خطره ده جي The family's future is uncertain. For now, the resistance is recorded on cassettes to honor Afghan musicians and to keep their music alive. Assalamu alaikum.
Bismillah. 1, 2, 1, 2, 3, 4. موسیقي به خوند یې خو ډېر وکړه خو دوی هغه په کوم هغه د زړه د خلاصه چې کوم هغه غریبانان دوی هم اوس خفه دي. اوس تاسو ته ګوري چې په علني په میډیا کې اعلان کوي چې افغانان بیرته لاړ شي خپل ملک ته او دا زمونږ یو وخت مونږ داسې چې زمونږ ورور دی زمونږ ملک دی دا وطن زګې کلچر عنعنات یو دي. نو زمونږ داسې د پښتو سره فامیلي زمونږ دغه د مونږ غواړو چې دا نسل تر نسل باید دا روانې زمونږ زامن دغه د دوی غږوي. نو واپس تلو کې چې دی خلک مباسي نو په زوره مباسي بیا چاره نشته. نو خو افغانستان وطن هم دی نو وطن ته به لاړ شو خو مونږ ته دا موزیک دا شیانو به نه غږوو نه کوو. نو بیا به یاره زه چې څومره سوچ کوم که نه چې په دې فیلډ نه بغیر کیدی چې زه بل هېڅ څه کار هم نشم کولی ولې چې زمونږ په وینو کې زمونږ په رګونو کې دا میوزیک ځان ته ځای نیولی دی. زه ډېر ورکوټ یم ما 15 کلن نه زه تبله غږوم 15 کلن نه همدغه پاکستان کې زمونږ کور ما تبله سټارټینګ کړی دی. نو اوس تقریبا دا د 15-16 کلن شوم ګیره کې مې سپي نه ولګېدو نو دې نه بغیر ما بل څه کار اوسه پورې نه دی کړی. همدغه میوزیک دی او زه یم. Afghan musicians still play to honor their country, hoping to find a refuge for their art and to pass on this ancient musical heritage to the next generation. To play in spite of everything until the music resonates again in Kabul's bazaars.